پاکستاني ریاست اقدام نه کړ خو پښتون جرګې اقدام وکړ. کورمې ته د سولې لپاره روان شول. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د کورمې په نښتو کې د وژل شوو کسانو شمېر 133 ته لوړ شو. پاکستاني رسنۍ جی نیوز راپور کړی چې په کورمه کې د وروستیو نښتو له امله د وژل شوو کسانو شمېر 133 ته لوړ شوی دی. د دغې رسنۍ د راپور له مخې نن د ټپیانو له ډلې 2 تنو د ژورو ټپونو له امله ساه ورکړه چې ورسره دغه شمېر 133 تنو ته لوړه شوه او ټپیان 200 پورته دي. سرچینې همداراز وایي چې دواړو غاړو له یو بل څخه ښځې هم برمته کړې او د وژل شوو جسدونه هم لا نه دي ورکړل شوي. بلخوا په خیبر پښتونخوا کې ځایي خبریالان وایي چې له پېښور څخه د پښتنو یوه قومي جرګه په کورمه کې د روان تاوتریخوالي د پای ته رسولو په موخه کورمې ولسوالۍ ته روانه شوه. د خیبر پښتونخوا ځایي خبریالانو له لوري پر خواله رسنیو کې یوه ویډیو خپره شوې چې لیدل کېږي یوه ډله پښتانه قومي مشران او سپین ږیري چې سپین بیرغونه ورسره دي له پېښور څخه د کورمې ولسوالۍ پر لور حرکت کوي. د دغو قومي مشرانو له لوري په لیکدونکو بیرغونو د امن کلمه هم لیکل شوې ده. کورمې ولسوالۍ ته تلونکي قومي مشران وایي په کورمه کې خپلواک امن او قیام غواړو. د پښتون قومي جرګې او غړی برکت اپریدی وایي کورمه کې د دوامداره امن ساتلو په موخه به دغه جرګه له دواړو غړو سره خبرې وکړي او په کورمې ولسوالۍ کې د روان وضعیت د قابو کولو لپاره به د دوامداره حل لارو چارو لټه کوي. نوموړی والی له یادې جرګې سره به د سویلي پښتونخوا بونیر ملکنډ او قبایلو مشران هم د لارې په اوږدو کې یو ځای شي او یو شمېر نور قومي مشران به د هنګو پاټک په سیمه کې هم له دغې ډلې سره یو ځای کیږي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.